बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मेटलर्जिकल प्रोसेस हम स्टार्ट करूँ पदी मेटलर्जिकल प्रोसेस की नन्हे चिकम टॉपिक थे आज हम सर दे इलेक्ट्रो रिफाइनिंग या प्यूरिफिकेशन ऑफ मेटल इलेक्ट्रो रिफाइनिंग मकसद सने इलेक्ट्रो मीन मकसद दे इलेक्ट्रिसिटी समकसद है इलेक्ट्रिसिटी पकम जकी चे इलेक्ट्रो वर्ल्ड राजी द दे सरवा रिलेटेड इलेक्ट्रिसिटी वर्ल्ड होंगी मकसद दारे चे इलेक्ट्रिसिटी व खाम खा तगता मंग द दे जिक्र को रिफाइनिंग मकसद दारे टू प्यूरिफाई टू द दे मकसद प्यूरिफाई मकसद दारे चे दा मंग प्योर फार्म ता आड़ो प्यूरिफिकेशन ऑफ मेटल मकसद दल तदारे चे जमन सरबा यो इम्प्योर मेटल वी او دغه امپیور میټل با من پیور فارم ته اړو د ټایپ اف پروسس ته ریفاینینګ وای یا د پیوریفیکیشن وای دا پوهنه اساس خو یو امپورټنت خبره ده نه چې دلته دا من پیوریفیکیشن پروسس کوو ریفاینینګ پروسس کوو نو دا پیوریفیکیشن پروسس یا ریفاینینګ اف میټل چې موږ کوو نو دا به الکتریکل پروسس وي دا به کوم پروسس وي electrical process the electrical process ta man electrolysis هم وایو او electrolysis دا زمون سره یو chemical process دی کوم یو process دی یو chemical process the chemical process ما تاسو ویلو چې chemical process یا chemical reaction lose of electron gain of electron bond breaking bond formation so it is called chemical so ته موږ وایو chemical process وته یا ته electrical process وایي ځکه چې electricity پکې سره انوالو definition کوو دا ټاپک چې کوم دی ما په 9 کې ډیسکس کړو خو دوباره ډیسکس کوو ځکه چې د 10 کلاس په کیمستري کې هم راغی ګوره موږ به چې کله موږ بیسمیرایزیشن وکړو نو په بیسمیرایزیشن کې دا پوهنې یاسه دی چې تقریبا د 95% نه واخله 97 to 98% تقریبا دومره کاپر پیوریفیکیشن ته تلو دومره پیور فارم ته تلو د دې نه علاوه موږ نور هم پیور فارم ته اړولې شو through electro-refining یا purification of metal په دې په طریقه باندې موږ تقریبا 99.9% ما تاسو ته ویلو چې 100% خو یو ریاکشن 100% دا ډېر زیات ګران وي خو تقریبا 99-98% ته موږ رسولی شو ها ډیفینیشن ته لږ راځو لږ دا electro-refining explain کوو electro-refining of metals is a process دا یو process electro-refining یا purification of metal دا یو process دی of obtaining چې موږ obtain کو pure metal خالص metal pure څه ته وایي خالص ته وایي خالص مقصد څه دی چې بل سیس پکې سوي چې بل سیس پکې نه وي دغه ټیک شو دې ته موږ خالص وایو څه ورته موږ وایو خالص pure impurity پکې نه وي ګندګي پکې نه وي from impure one by electrolysis process the electrolysis process په ذریعہ باندې چې کله موږ د impure metal نه موږ یو pure metal سکو اخذ کو راولو نو سو it is called the process ته موږ څه وایو electro refining یا ورته موږ څه وایو purification of metals وته وایو خو دغه پروسس ته موږ څه وایو دغه پروسس ته موږ electrolysis process وایو electrolysis process mean چې in the presence of electricity in the presence of electrolytes in electrolytes او د electricity په موجودګۍ کې به دا پروسس کی ٹھیک شو ها هغه پروسس ته ډایګرام ته راځو اوله کې دا پوینټ څه دی اولنی نمبر پوینټ دا دی چې تاسو بیکر اخلي څه واخلي بیکر اخلي دویم نمبر پوینټ پکې دا دی چې تاسو بیټری اخلي یا ته سپلای پاور سپلای ورته وي فار ایگزامپل ما دلته بیټری ولیکلا یا ته پاور سپلای هم لیکلی شي چې کوم بجلی پرووایډ کوي او د دې وولټیج چې کوم دی 1.3 وولټ دومره وولټیج دی د دې نه علاوه 3 نمبر سټیپ کې وسو اخلي وایر به واخلي تار به واخلي د دې نه علاوه سب واخلي راډ به واخلي یو راډ زموږ سره 4 نمبر زموږ سره راډ دی اینوډ خو اینوډ به زموږ سره سوي د کاپر نه جوړي خو دا به ام پیور وي ما ته آی ام پی ولیکو ام پیور مقصد ٹھیک شو د دې نه علاوه 5 نمبر کیتود به وي کیتود به هم د کاپر نه جوړ وي خو دا به پیور ما ته پی او آر پیور مې ته فل نیم
Last number زموږ سره څه به electrolytes. What is mean by electrolytes? Electrolytes are those substances, are those material which exist or which passed electricity. چې دا غنه بس کېږي in molten state په ویلې فارم کې به دا غنه electricity پاس کېږي. دلته موږ هغه سره CuSO4 د دینه په لیکوډ فارم کې څه کېږي بجلی پاس کېږي یا H2SO4 دا زموږ سره داسې H2SO4 دا زموږ سره داسې electrolytes دي د دینه علاوه نور هم دي NaCl KCl HCl زموږ سره چې څومره اسید دي څومره بیس دي څومره سالټ سي او دا په واټر کې سالف کېږي د دنه په مولټن سټیټ کې خامخا بجلی پاس کېږي کله پاس کېږي او کډیره پاس کېږي خو بجلی به پاس کېږي د ټولو ته موږ سوای electrolytes وای او ټوټل پروسس ته موږ electrolysis وای سره وای electrolysis وای important خبرې کوم ګوره دغه ګوره دلته چې راکم انود موږ جوړ کړی دا انود به د امپیور کاپر نه جوړي ټیک شو اول می بیکر راوځو بیکر کې می واټر راوچو په واټر کې می دا الکترولایټ CuSO4 کاپر سلفیټ او کاپر دغه سلفیوریک اسید دا نو ته راوچو ټیک شو دا چې د واټر نه می ډک بیا دې کې می دوه راډونه پټ کو دوه راډونه دوه د کاپر نه جوړو خو یو تمن انود وایو بل تمن کیتود وایو دا ډیفرنس پکې ولې دی چې دوه د کاپر نه جوړي دا انود با امپیور وی کیتود با پیور وی دا کم چې امپیور وی دا به د بیټری د پازیټیو ټرمینل سره اٹیچ وي او دا کم چې زمون سره سوي دا کم چې زمون سره پیور وی نو دا به د بیټری د نیگیټیو ټرمینل سره اٹیچ وي ٹھیک شو ها دا جوړلې د کاپر نه نام جوړلې د کاپر نه ذهن کې نوٹ کړئ دا امپیور دی دا پیور بجلی سٹارټ اور سپلائی سٹارټ شو کرنٹ سٹارټ شو الیکټریسيټي سٹارټ شو چې الیکټریسيټي سٹارټ شو دا کم چې امپیور کاپر دی امپیور مقصد دا دی چې د دې سره یا Hg ملاو دی یو سره ګولډ ملاو دی یو سره پلیټینم ملاو دی یو سره نور داسې سيزونه میکس شوي دي مقصد دا دی چې ګینګ دی امپیورټي ور سره ده د دې چا سره انود سره نو دې کې به دا چلو شي دا پوینټ ذهن کې نوٹ کړئ دا پوینټ ذهن کې نوٹ دلته خو یو دا او دا به په H پلس داسې په H پلس دا به هم داسې دلته مات شوي SO4 ماینس دا به دلته داسې ماینس مات شوي او دا به هم Cu پلس او پلس 2 فارم کې SO4 نیگیټیو فارم کې دا به هم دغلته داسې په دې فارم کې سوي په دې کې لیکوډ کې په دې کې به سوي دا داسې سپلیټ شوي اوس امپورټنت خبره ده نه چې کله الیکټریسيټي سٹارټ شو نو په دې ځکه کې بس چلو شي په دې ځکه به داسې چلو شي چې دا امپیور کاپر دی دا امپیور کاپر دا به خپل الکترون دوه الکترون لاس کی او دا به د امپیور انود نه د سولوشن ته داسې څه شي د سولوشن ته داسې راوځي نو چې د سولوشن ته راوځي په دې ځکه باندې به دغه شان الکترون څه شي الکترون داسې پاتې شي نو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې په دې ځکه کې به څه چل کېږي د دې به داسې ورو ته ورو داسې کېږي داسې خاتمه دا به ورو ته ورو خوړلی کېږي ولې ځکه چې کوم کاپر دی فلیور فارم دی هغه ته سولوشن ته راغی او چې کوم امپیورټي دا هغه داسې ان د فارم اف سلج ان د فارم اف مډ مونږ چې ورته خټه وایو مونږ چې ورته امپیورټي وایو هغه به د ان د فارم اف امپیورټي په امپیورټي فارم کې په امپیور فارم کې بلاندې راغورځي هغه امپیورټي څوک کېدی شي دا د لاندې مې ته لیکلي دا کېدی شي اوس دا الکترون به په دې وایر کې داسې راځي د دې سورس نه د پاور سپلای نه واپس شي داسې د الکترون به داسې راشي د الکترون به داسې د کیتود ته راورسي چې کله د الکترون کیتود ته راورسي نو په کیتود باندې به نیگیټیو چارج پروډیوس شي چې نیگیټیو چارج پروډیوس شو دلته په پیور پام کې زموږ سره څوک موجود دی کاپر موجود دی دغه پیور پام والا کاپر چې کوم دی دا به د دې ځکه نه داسې چړاویږي داسې کوټینګ به جوړوي څه به جوړوي کوټینګ به جوړوي نو دیس ټایپ اف پروسس ته موږ څه وایو پیوریفیکیشن اف میټل اوس په دې کیتود باندې به موږ ته پیور میټل میلاویږي دغه پیور میټل زموږ سره څومره دی تقریبا دلته چې راکم پیور میټل موږ ته میلاو شو دغه زموږ سره کاپر دی دا زموږ سره دی 99.9% تقریبا زموږ سره دومره پرسنټیج کې دا پیور میټل دی اوس لاست نمبر کې ریاکشن وایو ریاکشن زموږ سره څنګه ګوره انود جوړ د سنه دی انود جوړ د کاپر دی خدا کاپر زموږ سره امپیور دی سنه امپیور دی دا پوینټ اسه دی په انود باندې څه چلو کی دا الکترون لوز کی سو کی لوز کی دا کاپر په خپل لوز کی او کاپر سولوشن ته راشي او دا الکترون په دی وایر کې کیتود سایت ته ځي نو لوز اف الکترون ته موږ څه ویلو په 9 کې موږ د دې ډیفینیشن کړو
لوز اف الکترون ته موږ اکسیډیشن وایو چې کله الکترون لوز کیږي دې ته موږ اکسیډیشن وایو نو همیشه به که هغه هر یو سیل وي که هر یو پروسس وي خو چې بجلی پکې پروډیوس کیږي فار ایگزامپل انود کیتود پکې وو نو همیشه به په هغه سیل کې به همیشه به په انود باندې بس کیږي همیشه به په انود باندې اکسیډیشن ان آکس مقصد دا دی ان انود آکس مقصد دا دی چې همیشه به په انود باندې اکسیډیشن کیږي دغه کاپر دغه الکترون په دې وایر کې انود ته راغلی دا کاپر ان د فارم اف +2 په کیټاین فارم کې په پوزټیو فارم کې د سولوشن ته ریلیز شو د دې سولوشن نه به اوس موشن کوي کیتود سایډ ته او په دغه کیتود باندې بس کیږي ډیپوزټ کیږي انخلي به پسې د دې کیتود نه به داسې چړاویږي تاویږي انخلي به پسې او په پیور فارم کې به داسې کیږي دا دغه کې ولې دا پسې ولې انخلي ځکه چې دغه کم الکترون چې کوم دی هغه کیتود ته لاړو چې کله کیتود ته لاړو نو دا کاپر د انود د سایډ نه کیتود ته لاړو او په کیتود باندې دغه الکترون دا کاپر دې ځای ته راغی +2 فارم کې دې ځای نو اوس دا الکترون چې کوم دی دا الکترون چې کوم دی دا به کاپر اوس څه کوي اکسپټ کی او یو پیور کاپر به زمون سره څه شي یو پیور کاپر به زمون سره حاصل شي او دغه پیور کاپر که فرض کوم وګورو دا به څومره وي دغه پیور کاپر تقریبا 99.9% دا د بیسمیرایزیشن هم یو ښه پروسس دی په بیسمیرایزیشن کې تقریبا د 98% 95 دومره موږ پیوریفیکیشن کوو په دې بوک کې 97% لیکلی دی بعض بوکونه 98% پورې راخلي خو بس ذهن کې کېدوي دومره پیوریفیکیشن کې او په دې purification of metal چې کوم electrolysis process موږ کوو یعنی through electricity په تور باندې کوو through electrolysis موږ ته بجلی اپلای کوو نو په دې پروسس کې زموږ سره نور هم پیور ګولډ سکیږي حاصلېږي او که فرض که څوک درته وایي چې په دې کې کومه امپیورټي وه هغه څه شوه نو هغه امپیورټي به سوي د دې انود نه داسې د لکه فار ایگزامپل یو چت دی او د دې چت نه دغه سیمنټ راغورځېږي یا د خاورې یو چت دی د هغې خاورې ته راغورځېږي دا خاورې ته چې کله راغورځېږي نو دا داسې لاندې راغورځېږي دغه شان په دې کې چې را کومه امپیورټي ده امپیورټي به د دې نه داسې لاندې راغورځېږي ان د فارم اف سلج موږ خټه یا مډ چې ورته موږ وایو یا امپیورټي د امپیور فارم چې کوم دی دا به دغلته لاندې په دې باټل کې په دې کنټینر کې په دې بیکر کې به لاندې څه کېږي کینی دا زموږ سره الکترو ریفاینینګ یا پیوریفیکیشن آف میټل